Bismillahirrahmanirrahim. Khairan nasi man yanqahu nas. Ze dir majlis ki da hadith to peghambar irshad kawam wili to de tarjuma de to tosi ki behtareen khalq hagati zaga nur khalq to paida warse. Uduno mun se kala da khol mun giri se kala miti ki kinu. Na piam mu yai zobal durush. Ga gurur wa na koi to kabur wa na koi pagal pata ki khabar wa na koi. Balki to khuda shukr ada koi. Se da dura maashre ki tosi uta itemon o khidmat ta khwaq kriyo zaba nan da ki tosi da za dawaya se tosi a gurur ta ka gurur na koi nan po moy sono ki ne di mutras nur mal gur mo de sono koi balki da khuda shukr ada koi se tosi nan akhbar zaman tri far pal la jamot akhbar ko meri jamot mo kawalo aga tri gur nan ko sida ko gulur sara jamot ka bul kralo pati da khuda shukr ada koi da fal ton da pahra da koi se wakit se mudi itemon اسی خماشری کی تیر خالق دی جوان کالت جوان شی بی مقصد دی کالت تے بل شی بقا بیا ممی داسی پر تو خالق چا غادی تے مونو کو غور رسیگی تو اسی داخل بیا تو حدیث میں دلے دے سو دی یو یا تین پر سار مون دی لوس کی دے چورا وکھتے تو لوس مون دی روغل دور تو دے راہ مرے تو اسی دے مت برونو چے تو اسی تین تم نہ کھالو تو اسی بو مارے دے پارا کو اپ کو بتیں کہ چورا پار دے اگے اون سے دو نول دی تے جاؤ نہ کو دے مخ کی جسارت نہ کو اڑو نو ہا کو بتیں کہ واچا پا پار دے تو سی تے مجھے کلا کلی کلی تے دیر شی ہو تو کون تے تو دری کو تو اس تے بیو تو مسے تسی تے مون دے چیلی کو دے سیوائے دارا دے مون دے سی پروگرام دے نتی نے بھی تو سی یو یقین اسی دی گیا نا ویلے چھ پتہ لگی گی تے دار اختیار دی قدر کے چھ غراز دے اڑو نو نہ تو سی پپلا ولے دل داخل بیت میں نو دے تے کلا دے پپلا استر کو ولے دل توکا یې نو یقین حاصل شي نن تاسو دې ګلونه ولې ده تاسو مو دې ګلونه کور ولې ده تاسو دا غا سکول دې سکول کې دې مو دې مون د چیا سره دکې ای اور سره د مزدقات علاقې مختلف ګلونه د چیرې دا تا نو ستو تاسو نو کیاو تا پاتې شته مو ګلونه نه سیو چې هغه نو پوسټ نه یو شو هغه د چیتا نه موران لري کوران لري کوران لري ګډونه ته تاسو نه دا پختنه وکړو چې هغه نو بیا مستقبل څنګه جوړیږي کدای دارا نوی داغه د لټو سره دارا نوی دا د بیسټو کی کومه ملتوري دارا جوړه کړي دا ایتم خانه نه دا و بچیاو نه بیا چیا جوړی دا دا و بچیاو نه بیا نه کو تاسو بچیا مې کوس نه و هغه دا مې هم پاسري د پاره نه سوس نه باب کې دا وړو نه سو تاسو کار لکه چې مې سم پای کو سره ډاکومېنټ بیا وکړا بل بیا نه ته وکړو دا یوې دارا چې کومه ده دا د نیچو نه ده او کته بیا دې کو سره ټول دې مدیر یې چې موږ ټول یو ټول دی موږ ویلې چې پوز نه ځای نه ونی سات په اور پوری کنا کې دوه کی زړو نو لو دوه پوری به چې تخ شته دي سات په دا د چې تاسو ټول د کوم به چې مشولې موجودا لو د کې دې وخت کې تاسو وخت سي سر په کوم سين د کارمون زیارت کې ولا ځای باندې ډاکټر پوز بولی راځي هغه د دغه ادارې پروډکټ دی ودې نسیو موږ سره د سې بچی شته دي چې هغه اوس ماستر کوي اغوی دی پی ایچ ڈی کئی اغوی مخت نور دلی منا کئی او دا تی اس موجودا چی کن دی جاسا تا سی بچی کسی را دا تی سیر تبین دی اونو نی توسی کو ڈیر دیمو خوستلو باخیری کی زد توسی ٹولو پردن پردن زون ترکنا نا دا او وڑو گلون ترکنا دیمون ایداری ٹولو مبدور ترکنا هزار هزار ها شکریہ دکو و دی وی و قدم زمانی مولا تا سوال کون تو خدای اموخی واسط آجر نشویر کولی تی آجر دو مبدور تبین کی توسی خپل کې مدي وخت ته غلو ایمو منګورو ما سره ته یو کا ایمو د خپل ګلو نه مخ شو کړل په اخیری کې ګلو مو سره سره کې بس ستوري ساتو شو تر سیږي او یې د پوري توسی په چوتې ضرورت می نظر باندې چوک کما هم زور مارکیټ کې کمره نمبر 112 توسی خپل رسد کا بس اخستا شو توسی خپل کې به بشه باندې و شو دیر ته می توسی مو وستلو بیای تو سینا ټول نه بخشش غوړو یو مرګرو دا بخشش کوی دا بخشش کوی و سلام علیکم و رحمت الله و برکات Ну, а так, вот так, да, я думаю, что это, ну, вот, и вот, где я так и учитаю, да. Ну, а так, вот так.
Thank you.